نوخ کاکان غلا کوي کم عمر دي بچی دي لا پاخم نه دي لا دا چنار لخت شوی هم نه دي لګي خپه وکړي لګي لاس وکړو نو غلا ته جوړ شو دا د مور پلار بے غورې والی دي د دې کې د دې هم قصور دی او د دې سره تړلې دا غ پلار هم قصور وار دي دا کم پکور کې چې دا بچان یو نه دو دو موټر سایکل ساتي او غم دغلا دیالس موټر سایکل برآمد دی او خسیلا روانې دي کم عمر دي خود کړې پلاس دي پوره تفصیل ډېر زر پامولس